د مشال خان شهادت چې څنګه شوی دی دسې دی بیان په دې کې د خپل ذهن د خپل سوچ شیونه نه ورنجټ کو نو موږ به انصاف ته ورسو د مشال خان په شهادت باندې د ټولو نه اول مفتي نعیم وویل چې دا شهادت شهید بیا تکي عثماني وویل مولانا بیا سمیع الحق په شان سړي څنګه ښایسته بیان ورکو حالانکه موږ د هغه نه دا توقع نه لرو امام کعبه څه وویل حسن مشهدي څه وویل جاوید احمد غاندي څه وویل بیا یو بل فرق دا دی چې کوم تور په ده لګېدلی و هغه تور لګوونکی وجاهت په خپله وایي چې ما ته د یونیورسټي سیکیورټي انچارج ووې ما ته د یونیورسټي انتظامیه ووایې چې ته ووایه چې ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخي کړې ده او فلانې الګ به دا ووایي چې او موږ د دې ګوایان یو یعنی دا ځان له یو یعنی دا یو معصوم و دا یو بې ګناه و په ده باندې دا تور ولګېدو نو بیا دا چې کوم شهادت د ده دی هغه ویډیو زه خو تر اوسه پر نشم کتلی خو د صرف تاسو یې په ذهن کې راولئ چې که د مشال خان شهادت دهشتګردي نه ده نو بیا دهشتګردي څه ته وایي بیا دهشتګرد څوک دي تجویزم دا دی چې دا خبره دلته په اول ځل باندې مذهبي قوتونو کې په رایه کې فرق دی نو ځینې قوتونه داسې دي چې هغه تر اوسه پورې واضح نه دي نو موږ دې اپیل وکړو چې مولانا فضل الرحمن صاحب طارق جمیل صاحب سراج الحق صاحب دې خپل پوزیشن واضح کړي چې دوی د امام کعبه مفتي نعیم صاحب د نور علما کرام چې کمې فتوې ورکړي دي هغوی سره ځي او که نه دویمه دا ده چې موږ د هغې خلکو شکریا ادا کړو د هغې مفتیانو د هغې علما کرام شکریا ادا کړو چا چې ده ته شهید وې چا چې ده ظلم وغندلو.